الله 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 والله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون عزت من ناظرين مارکه آیته کریمه کې د جهاد بنفس تذکره وشو چې خپل او وینا او خپل وجود د الله درزاده لپاره قرباني کا د آیته کریمه کې الله د جهاد یو بل پهلو بیان کړي دا چې هغه ته جهاد بالمال وای یعنی خپل مال د الله په دین باندې ولګوا د جهاد او د قتال په میدانونو کې د خپل مال صرف کا الله فرمایي من ذل زی سوک دے هغه کس یقرض الله حی ورکړی الله لرا قرض ون حسنن ورکول خیستا فقرز کې دوه معنی وی یو معنا عطوا ده ورکول او دویمه معنا د حاجتمن حاجت, حاجت پوره کېدل دي نو چون کې ما د قرض غو اوله معنا وکړه عطوا ورکول ځکه چې اللهو حاجتمن نه دی چې دا غ حاجت پوره کړي شي نو په دې وجه د قرض معنی ما ورکول او عطوا کړي ده او الله رب العزت ورکړ زکه ویل دي چې څنګه ستاده یقین وي چې ځمانی اوسړي پیسې یا سسيز قرض اغستره او مال به یې واپس راکې نو د عمل چومت په دین باندې په قران باندې په مدارسو باندې دارنګ په میدان د جهاد په میدان د قتال کې لګې نو دا هم داسې رايګه مګنا فزولي مګنا بلکې دا یقین ساته چې دا د الله صل وسلم قرض پرات دی او مال به یې واپس راکې نه یا بدلې په دنیا کې او یا بدلي په اخرت کې بیا دا قرض الحسنہ ویلیدانو ترغیب خو انفاق ته ورکړی چې مال د الله په دین باندې پقیتاله او جهاد باندې و لګاوه خو قرض الحسنہ ست ویل کېږي نو علما او دا غي و شرایط ذکر کړی دي یو دا چې دا کوم سیسټه خرج کړي دا الله پلارکه دا حلال وي ولیک حرام شي الله رب العزت نه قبول نه وي دویم دا چې د ثواب په نیت باندې درزاد الله د پاره به خرج کړي کچر تستا دا الله رضا مقصد نه وي او ثواب حصول د مقصد نه وي نو دا سیس قرض حسن نه دي بلکې دا به الټو وبالشي پدې انسان باندې دریم دا چې کوم سیس دي دا الله پدین باندې ولګو نو داغي پسی به تنګول نهي ک تنګول داغي پسی کې نو هم داغي ثواب او داغي اجر تا ته بیا میلاوي دله نشي سلورم قرض الحسنه هغه شته ویلیکيږي چې داغي پسی بعد نه نهي او پنزم قرض الحسنه هغه سیس ته ویلیکيږي چاغه دري یا کاري په نیت باندې خرج نشي بلکې خالص درزاد الله د اصول د पारा خرج کړل شي او شپغم علماو ذکر کړيدي چې هغه شي چې هغه استخپل وی پر دې نه وي که پردیس سیس خرچکه نو داوم د الله په دربار کې نه قبليږي بلکې خپل ذاتی سیس خرچ کول پکار دي او قرض الحسن کې بعض علماو ذکر کړي چې د قرض الحسن نه مراد هر هغه شی دی چې هغه د زړه خوشحالي باندې سړې ورکی کچرته یو د زړه خوشحالي باندې یو سیس انسان ورنکې نو هم دا د الله په دربار کې قبليګ نه نو کړه چې دا و شرایط پدی کې راشي نو دا د الله په نسبه نه قرض الحسن شي نو دې بیا صحیح بدله الله رب العزت انسان ل ورکې فَيَذَاعُ فَهُ لَهُ أَزْعَافًا كَثِيرَةً پس دو چنده بکړی الله دلړه دا مال په دوچندې ډېرې سره الله وکم مال چيتا په و شرایط سره زم ما په دین باندې و لګو په جهاد او قتال لولګو نزه بتا له دوچن کم دا مال په دوچندې ډېرې سره بعض علماء ذکر کړی دي چې دوچندې نه مراد هغه وسو دي لکه مخکدې مې سپاره کې براشي چې مسلو اللذین ينفقون أموالهم في سبيل الله کما سلی حبته انبتت سبع سنابل في كل سنبله مئه حبه مثال دا غی کسانو چې خرج کوي خپل مالونه د الله په دین باندې په تبلیغ کې په جهاد کې په مدارس باندې د دین په اړه او شعبہ کې لکه یو دانہ چې سړی وکړي او هغه یو جوارو بوټي دا غی نه راوخیږي او هغه ووږي ونيسي او په هر یوږي کې سلسل دانی وي نو ثولچ پاسات کی زره ورکړلی شي نو سات سوتي جوړيږي نو چې عزافن کثیره نه مراد اغا 700 چند دي چې الله رب ول عزت پور لدا یو روپی دایو سیس په وسو باندې بدل کی او بازي علماو ذکر کړی دي چې نا فیضاعفه له له ازعافن کثیره معنی داده چې الله به ورلډیر کی پډیر والی ډیر سره سم رد د نیت سپاو سم ری حلال سیس خرج کړو سم ری د رضا ده الله د پاره خرج کړو سم ر پکې دې دې انا بچوېو سومره پکی د تنګولو او زبادرونه د ځان بچ ساتلو نو دومره د نیت موافق پور لاله بول عزت د عمل ډیر کی او دغه معنی اقرب الالتفسیر دا د خبره به تردا والله يقبض ويبسط او الا تنګستیارا ولي او فراختيارا ولي د یو سوال د فدا او د یو اعتراض د فوم ده چې بعضی خلک د الله په دین باندې مال نه لګي جهاد او قتال باندې مال لګول غوي ته فزول خاري نو الله فرمای نه والله يقبض وره تنگستیا زراولم مال زکمو مده خلکو نو کچرته د خپل مال زما په دین باندې نه لګي په جهاد او قتال باندې نه لګي په شعو عبو د دین باندې نه لګي نو په هانشا غره اختیار زما د څنګه چې می درکړه ده داسې بد اعمال ستانه عالم او کم بېکم ويبسط كده ته اشاره شو چې فرااختیا الله را ولي یعنی کته د اعمال زما په دین باندې لګي په شعو ابود اسلام کې خرج کې په جهاد او قتال تبلیغ مدارس دارنګ د یتیمانانو مسکینانو غریبانو کوندو پاغي باندې د اعمال لګین الله يبسطو فرااختيار اوستون کده هغه بتاله د اعمال فراخه کې ډیر بې کېدل و الیه ترجعون او دغه الله تبا واپس کړي شیطان سو واپسی چونګې د الله تعالی حدیث شریف کی رازي کله چې انسان وفات شې نو درې سيزونه د سره تر قبره پوری زی یو د عمل وی دویم د مال وی او دریم ده ده اهلو عیال کورنۍ والا رشتہدارانی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي و ادا دو سیزونه د دن را واپس شي او هغه یو سیز د سره پاتې شي صحابه ته پوسو کوم سیزونه واپس راځي او کوم سیز پاتې کیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل ويا کوم دو سیزونه چې واپس د دن راځي هغه د کورنۍ والا اهلو عیال او رشتہدار دي او دوی هم د مال د سره واپس راشي او کوم سیز د سره قبر کې کی پاتې کیږي هغه عمل له الله هم په الیه ترجعون دغه الله ته واپس کړي شي یعنی صرف اغاسیس ته خرج کړه دا هغه د عمل ته کنورت کړه او دا غن ته عمل جوړ کړه د عمل به سر پات شي او باقی مال او دولت د دنیا دا هر سبستانه پات شي علما او دې زبان دي واقعا اکثره نقل کړي من خپل استادانو نو ورېدل چې سکندر اعظم چکل وفات کید نو هغه د ټوله دنیا حکومت کړه او وې چې د 10 یا 32 سال په عمر کې هغه د دنیا نه تلې ده نو هغه د وصیت کړهو چې زما لاسونه به تاسو د کټ نراو باسي او چې دنیاوالو تپ ته ورګي چې د دنیا, دنیا بادشان روان دي خلاصونو کې د مال او دولت هیڅ نشته بس هغه خپل عمل د ځان سره وړي نو معلومه ده شو چې ځکه الله ته واپسې ده نو دغه مال د الله په دین باندې لګول پکار دي او عمل ته جوړول پکار دي هغه عمل د ځان سره وړه پکار دي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين امين Allah Allahu